تاوي لا تاوي ها دیگه تاول تو خبر نه تا پی کوارد نه گنج سکاری کنه یار دا کوارد دا کوارد یا بگی دا زو نه کرا ہے ہاں دا کوارد دا پاس نه تا ای دا کوارد دی نشی تو کی دا بز دا ہا جی نه پشا دو بیرے دی دی دو نه می کے دیتا پتی مال لے بول خدا دا دا ټول داسې دي اوس زه خیر او شو زو شو شو اوه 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 ما کې او کوار میکس دغه دی بله